يكون मेरे ख्याल में ये कॉल शायद ड्रॉप हो गई है. हमारे पास एक और कॉलर मौजूद हैं इस वक्त स्टूडियो में, हम उनसे बात करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. मैं बात करना चाहता हूँ। जी बिल्कुल, बात कीजिए. अल्लाह फजल दे, अलहमदुल्ला खैर खैर दे. अच्छा सवाल आ रही था सुन. तकरीबन चलो वो मैच की कि मैं 2006 रहा था मैं हाँ वो मैच में की कि मैं तस्वीरों ने वापस को मैं वापस तस्वीर की जरूरत का जवाब मात रहा हूँ तकरीबन वो मैच में करी وو مې شته چې ویته تاسو راغلی استه دی ملته. نه زه په 2003 کې عمل ته راغلم ها او بیا مې کیس ریفیوز شو ها او بیا دلته کې چې په 2009 کې ما وکړو دا دوباره پرېش کلیم وکړو ها نو بیا چې کله ما پرېش کلیم وکړو هغه نه بعد بیا ما د لیټر رول په لیول 4 نه لګي چې کوم سکیم دی لګي چې نن دی استمد ما په سره ما په څلور تصویر نه او پاسپورت نه وروري وروري ګر 30 مارچ باندې په 2010 کې تاسو فرش کلیم وکړو او که لګسي کیس له طریقه تللی وي نه فرش کلیم وکړو لګسي کوم او که هغه له فرش کلیم نه بعد بیا ته ما ته لیټر وکړو وکیل ته پاسپورت لپاره د پاسپورت جمع کا او تصویر نه ویره ما سينو کې لیټر وکړو ما ته وکیل واخلو په لیول 4 کا لیول 4 نه پاتې نشته چې اوس کې کړلون دا ما کیس نه تاسو سوال اوس څه ده چې تاسو دی وخت بار کې غواړئ چې څومره وخت دانی سکسره نو دا خو تقریبا ما و میاشت کې کنه شو تقریبا په مارچ کې ما لګل د 30 مارچ باندې او دا و میاشت اوس کړی چې زه پرې ماته جواب رانه وو ډیر مننه تاسو پښتنه وکړه اوس بس تاسو ته ټي وي ګوري تاسو ته بس تاسو د پروګرام چې کوم پروګرام په مېس کې به تاسو سوال جواب درکې انہوں نے ایک سوال پوچھا ہے کہ 2003 میں یہ یہاں پہ آئے تھے اس کے بعد ان کا کیس ریفیوز ہو گیا تھا 2009 میں انہوں نے فریش کلیم بھیجا ہے اس کے بعد ہوم آفس کی طرف سے ان سے ڈاکومنٹس اور پکچرز مانگی گئی ہیں اس کے بعد جواب نہیں آیا ان کو کہا گیا کہ لیگیسی کا کیس ہے کبیر صاحب لیگیسی کے جو کیسز ہیں جس طرح اکثر یہ ٹائم لے لیتے ہیں جیسے یہ ان بھائی کا جو کیس تھا اس میں یہ کہ انہوں نے 2009 میں فریش کلیم بھیجا ہے اور اس کے بعد لیگیسی کا لیٹر آیا تو یہ کیا پروسیجر ہے کتنا ٹائم لگتا ہے اور اس میں زیادہ ٹائم کتنا ایک وقت لگ جاتا ہے عموماً آپ کیا کہنا پسند کریں گے اس بارے میں ورو نمنا نے ٹیلیفون دے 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 لیگیسی کی سن دا سی دی اصل رو سے دی اپریل 2000 وم نو مخ کی یو قانون را وایست هغه قانون لیگیسی ډیزاین د دوه کارول پر شا کی سن باک لاګ سی ډیر مخکنی ډیر پاتول 2000 وم کال نه هغه ډیل کول دی مافیس نه سو سره به دوی زیات نفر زیات ترتونی سی دی دوه کیس به دا چا کی سن سی تر سال سی ونی دی خلک 15 اته کال شپه کال او کال انتظار ول دی دوه تغنه را وایست قانون را وایست سی د کی سو باندې باید ډیر زار غوړو سی او په جدي توګه سروس سی دی دوی حرکت تیز سی نو راځو بیرته د دې ورور کې کیس ده د ورور کې سی دا هغه د 2003 کال کې راغلی ده ان معنی سی هغه لګسی کې سو کې هغه کسان راځي سی د 2000 اول د اپریل 2001 کال مخ کې د راغلي د ملک ته نو د دې خو 2003 کې راغلي لګسی له سکیم نه د لاندې راځي کوم مشکل نشته نو د سې فرش کلیم کړی د لګسی سي دا کوم فرش هغه ته نشته نه پیګم سي د فرش کلیم سره کړی دا او لګسی کې کیس له لاندې راغلي دا نو وخت نيسي د ولې سي نه د وخت په اړه کې د سوال سي مان اکسون وخت پاسپورت هم وخت دا نو هغه د ما مخ کې هغه بل هفته ما دې ته د اشاره وکړل سي کیس تر کیس پر فرق دا دا معنی دا نه ولې سي او ما فیس له تانه خط وغوښتو یا یاکسونو د نوغه ته ته بسل صد دایمي ویزه درکې د ټولې گسی کې سون دی او رقم نه ګوري نو په دې طریقې سره بهترین کار سي یو څومره د انتظار ته وکړ خپل وکیل سره تماس کې وسیګه هغه اپډیټ ته وخلي مننه صحیح شلا بہت شکریہ کبیر صاحب آپ کا ہمارے ساتھ سٹوڈیو میں ایک اور کالر موجود ہیں ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام